پی جی آی ته موقع ملو شوې 2013 نه مخکې دوی دا وی چې یاره مونږ ته اوس پرې چې ته موقع نه ملو شوې او نور ټولو ته موقع ملو شوې مونږ ته موقع نه ملو شوې نن ورته مونږ دا ویل غواړو چې د دې صوبې په تاریخ کې لګاتار 13 کاله چاته موقع نه راسول شوې اوس تاسو نه دا تپوس کوو چې هغه ګیله خو ستاسو ختمه شوه چې تاسو ته موقع نه ورکړل شوه خو موږ ته دا وښایه چې دا موقع چې تاسو ته ملو شوه د هغې په نتیجې کې دې صوبې له تاسو وکړل څه دې پښتنو له تاسو څه راوړل دې پښتنو له کم ترقي م راوړله دې پښتنو له کومه منصوبه م راوړله دې پښتنو له کم روزګار تاسو وړو دلته کې کم داسې سهولت تاسو راوړو چې هغه موږ وښیو چې یاره د هغې سره د خلکو په ژوند کې فرق راغی په 14 کاله پس ته زموږ د صوبې په قرضو کې تقریبا 200% اضافه وشوه د هغې ما ته وښیي چې د خلکو ته څه د هغې فایده ورسېده آیا ګراني کمه شوه آیا روزګار خلکو ته ډېر په اسانه ملوي آیا انفراسټرکچر زموږ ښه شو آیا د تعلیم نظام زموږ ښه شو آیا د صحت نظام زموږ ښه شو نن د 14 کاله د دې د حکومت نه پس ته یو طرف ته 200% په قرضو کې اضافه وشوه بل خوا ته هغه سکولونه چې هغه په دې حوالې سره جوړ شوي چې یاره هغه خلک چې څوک دا وس نه لري چې په پرایویټ سکولونو کې سبق وایي چې هغوی ته د تعلیم موقع ملو شي نن هغه سکولونه هم تاسو پرایویټایز کوئ لکه دا آیا تاسو د صوبې خلکو سره ښه کوئ لکه او که دا سره زیاتی کوئ ځکه چې کله دا پرایویټایز شي نو بیا خو به دې کې هماغه فیسونه اخیستل کېږي چې کوم د پرایویټ سکولونو کې اخیستل روزګار هم هغه لحاظ سره تاسو چاله داسې ورنه کړو بیا کرپشن باندې دوی بار دغه کو چې یاره مونږ د کرپشن خلاف یو نن د کوهستان سکینډل په شکل کې د 40 ارب نه زیات سکینډل چې زما خیال دا د صوبې په تاریخ کې څه دومره لوی سکینډل دی د بلین ټری سونامي په شکل کې چې کوم کرپشن شوی دی د هغې تاریخ کې حساب نشته د جوماتونو په سولر کې چې کوم کرپشن شوی دی د هغې مثال نه میلاویږي یا دلته کې دا ځوانان ناست دي تعلیمونه یې وکړل چا 10 کړی دی چا 12 کړی دی چا 14 کړی دی چا 14 کړی دی چې اپلای وکړي همدا خبره ورته راځي چې یاره دا سیټ خو په دومره باندې خرڅېږي داسې ده که نه نن پوسټینګ ټرانسفر چې کېږي نو ورسره دا ویل کېږي چې یاره په دې قیمت باندې وشو آیا د کرپشن کې اضافه وشو که کمې راغی خو بلکې یو لحاظ سره سسټمیټک شو موږ په دې باندې لږ سوچ کول پکار دی دنیا کې هغه ملکونه هغه خطې چې کوم ځای کې تیل روزي کوم ځای کې ګیس روزي کوم ځای کې ارزانه بجلی جوړېږي هغه ترقي کوي دا د معیشت لپاره یو هغه
دغه دی ضرورت دی چې دا به وینو ای سره به معاشي هلته کې ترقي راځي. زمونږ هغه بدقسمته صوبه ده چې ارزانه بجلی پیدا کوي، تیل هم د خپل ضرورت نه زیات پیدا کوي، ګیس هم د خپل ضرورت نه زیات پیدا کوي. تقریبا 50,000 بیرله د ورځې تیل چې دی دا زمونږ صوبه پیدا کوي. زمونږ د صوبې دې وخت کې ضرورت چې دی هغه څه 25,000 بیرل دی. 25,000 ایکسټرا دغه کېږي او دې کې نور هم اضافه کېږي لګیا. ګیس 500 MMCFD ګیس چې دی دا روزانه په بنیاد باندې زمونږ صوبه پیدا کوي. 2,500 زمونږ ضرورت دی، نور 2,500 چې دی د هغه پنجاب کې د کارخانو چلولو لپاره استعمالېږي. آیا دا دغه پکار نو چې دا دلته کې د دې ځکه کارخانې لګېدلې وي او دلته کې دغه شوي وي او چې هغې سره د دې چې خلکو ته روزګار ملو شوی، دا هغه څیزونه دي چې په دې باندې د سوچ کولو ضرورت دی. زما خیال دی د دې سوالونو اوس ټایم راغلی دی چې دا به تپوس اوس کول غواړي د دې موجوده حکمرانانو نه چې تاسو 14 کاله خو د حکومت مزې وکړې، اوس موږ ته دا وښایي چې د هغې دغې کرسۍ ته رسېدو چې کوم هغه فرایض دي، کوم چې د عوامو کوم حق دی، د هغې به اوس جواب راکوئ چې بھئی هغې له تاسو وکړئ. احتجاج کول بالکل دا د دوی حق دی، د خپل لیډر له اواز اوچتول بالکل د دوی حق دی. خو چې یو کرسۍ باندې زه کښېنم او ما ته یو ذمواري حواله شي نو د هغې هغه فرایض سرته رسول دا زما حق نه جوړېږي چې چې د دې عوام باندې تپوس وکړي. آیا دا زما فرض نه جوړېږي چې زه هم د خلکو خدمت وکړم، د خلکو مسایل حل کړم؟ هغه دغه خو تاسو کوئ چې یاره احتجاج دا زموږ حق دی، بالکل دغه موږ هم درسره منو چې ستاسو حق دی. خو دا کومه ذمواري چې ته میرو شوې ده د دې هغه دغه هم سخت ورسوي. بدقسمتۍ ده هغه شی موږ ته نه ښکاري او د هغې د وجې نه زموږ صوبه نور هم وروسته لاړه. نن په پنجاب کې ترقي کېږي، پنجاب کې سکیمونه دغه کېږي، روانېږي، هلته کې روزانه په بنیاد باندې نوې سهولتونه خلکو ته ورکړی کېږي. زموږ صوبې کې موږ دا ونرېدو. دې دغه لپاره به راپاڅېږو او دې لپاره به خپل حق ته به تپوس کوو. زه یو ځل بیا د معیوب خان، د جانزیب خان ډېر زیات مشهور یم. هغه ملګرو چې چا په دې کې کردار ادا کړی، په دې کې تللی دي او دوی سره رابطې کړي، د هغوی هم ډېر زیات مشهور یم. انشاءالله ستاسو په شان چې ښه ملګري راسره وي، انشاءالله د علاقې د ترقۍ لپاره به یو ځای جدوجهد به کوو او انشاءالله دا علاقه به د ترقۍ په لاره ده. زه یو ځل بیا ستاسو ټولو ډېر زیات مشکور یم. ډېره مهرباني، ډېره مننه.